السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریر کوچینګ اکیډمي ته په راتګ باندې خوش آمدید. اوکې جی د دې نه مخکې چې کومه مونږ خبرې کړې دي هغه اباوټ آف کیپاسیټرز و چې کیپاسیټرز به تاسو په سیریز کې څنګه اټیچ کوئ او پیرلل کې به څنګه د دې کنیکشن سیټ کوئ. بیا د سیریز څه پراپرټیز د پیرلل څه پراپرټیز او د دې نه علاوه مونږ دا خبره کړې چې کیپاسیټر داسې شی بیا مونږ په دې کې دا خبره کړې وه چې په دې کې کومه مونږ ډایلکټریک کیدو دا څنګه پولرایز کیږي. ټیک شو، په دې باندې مونږ خبرې کړې وې. نن چې زمونږ کومه ټاپک دی که نه بچه ملوشه هغه دی چې انرژي سټورډ ان ا کیپاسیټر. انرژي څنګه سټور کیږي. ګوره بل ورځ مونږ د ډایپولز خبره کړې وه که نه چې پی از ایکول ټو کیو ډي پی چې کومه یو هغه چارج و. ټیک شو، ساري پی چې کومه ډایپولز و کیو چارج او ډي کومه منځ کې چې د پازیټیو نیګیټیو چارج منځ کې کومه فاصله وه دا په څه کې رایز کېده، دا په ډایلکټریک کې رایز کېده. خبره باندې پوه شوې که نه. او دا به داسې غځېدو. ټیک ده، هغه لیکچر تاسو وزټ کړئ الریډي په دې باندې به تاسو پوه شئ. نن چې کومه دی مونږ به خبره کوو چې کیپاسیټر چارج کېږي څنګه، خو نن به مونږ خبره کوو د الکتریک فیلډ په صورت کې چې د کیپاسیټر کې دننه چې کومه چارج سټور کېږي دا د الکتریک فیلډ په صورت کې سټور کېږي. کلیر؟ اوکې. نو ذهن کې دا کېده وایي چې فیلډ، اوکې، ای فیلډ، الکتریک فیلډ، اوکې. اوس راځئ مخکې. As you know that a capacitor is a device used for the storage of charge. already مخکې دا خبره مونږ کړې وه چې کیپاسیټر اصل کې وایي څه ته، کیپاسیټر دې ته وایي چې دا هغه ډیوایس دی چې په دې کې چارج سټور کېږي. خبره باندې پوه شوې که نه، څه سټور کېږي؟ چارج سټور کېږي. او د دې بیا ډفرنټ شیپس دي. خبره باندې پوه شوې. مونږ چې کومه کامن شیپ مونږ ویلی و پلیټس A او B پلیټس هغه الریډي مونږ ډسکس کړي دي. اوس مونږ داسې ویلی شو as we can also say that a capacitor as a device for storing electrical energy. دا هغه ډیوایس دی چې د الکتریکل انرژي د سټوریج دپاره استعمالیږي. سمپل ساده خبره، چارج دپاره او د الکتریکل انرژي دپاره. خبره باندې پوه شئ که نه. کیپاسیټر خو تاله کار نشي کولی چې لاړ شي د کنډو نه دله ګېډې راوړي. تاله څه کار کوي؟ تاله موبایل چلی، الکتریکل انرژي ده. تاله پنکه چلی، الکتریکل انرژي ده. تاله ریډیو چلی، الکتریکل انرژي ده. تاله الکترونیک ډیوایس چلی، الکتریکل انرژي ده. نه کیپاسیټر هغه ډیوایس دی چې په دې کې الکتریکل انرژي څه کېږي، دا سټور کېږي. اوکې، سو اګري. اوکې، دې سره به اګري کوو ډیفینیټلی. که اخوځو دې خوځو خو دې سره به راضینامه کوو. اوکې. Now the charge on the plate possesses electrical potential energy. اوس چې کله دا چارج په د پلیټس باندې راشي نو یاد ساتئ د دې بیهیویر لکه دا زه ویلی شم چې دا الکتریکل پوټینشل انرژي ده. خبره باندې پوه شئ که نه. which arises because work is to be done to deposit charges on the plates. او تاسو ته ما ویلي چې کیپاسیټر په پلیټ باندې کله چارجز راځي نو بچې ملوشه په دې باندې کار کول غواړي. خبره باندې پوه شئ که نه. الکتروسټاټیک انډکشن الریډي دی نه تاسو خبر وئ. ټیک ده. الکتروسټاټیک انډکشن ټولو ته ما دا ویلو چې کیپاسیټر څنګه چارج کېږي. هغه لیکچر وزټ کړئ، هغه لیکچر وګورئ نو خامخا په دې باندې به ورک ډن کېږي. نو هله به د کیپاسیټر په پلیټ باندې چارجز راځي. نو زه څه ویلی شم چې دا ما سره اکچولي الکتریکل پوټینشل انرژي ده چې کومه ریپرزینټ کېږي په یو باندې. ټیک شو. نن به موږ د دې په باره کې خبره کوو. لکه ما تاسو ته ویلي که نه چې زه داسې چلو کومه که نه، چې څنګه چلو کومه چې لیټ فار ایګزامپل دا ما سره یو پلیټ دی. اوکې، زه دې ته زما سره پلیټ A دی. دا ما سره چې کومه بیا بل پلیټ دی. ټیک شو. زه دې ته زما سره پلیټ B دی او دلته ما کنیکټ کړی دی پوټینشل ډیفرنس سورس ته. اوکې، پوټینشل ډیفرنس سورس ته. اوکې، داسې. ټیک شو. نو دلته چونکې دا پازیټیو ټرمینل دی، دا نیګیټیو ټرمینل دی، دا پوټینشل ډیفرنس سورس دی. نو په دې باندې به پازیټیو چارجز راځي. کومه چارجز به راځي؟ پازیټیو. او د پازیټیو چارج د وجې نه به دلته کومه چارج رایز کېږي؟ نیګیټیو چارج. کومه چارج به رایز کېږي؟ نیګیټیو چارج. او په دې طریقه باندې به کیپاسیټر څه کېږي؟ دا به ډکېږي. اوکې. او د څه د وجې نه د الکتروسټاټیک انډکشن خبره باندې پوه شئ چې کومه موږ خبره کړې وه چې د دې پلیټونو په منځ کې به ولټیج رایز کېږي. اوکې، دلته به زه ډایلکټریک خبره نه کوم. الریډي ډایلکټریک به پکې هم راځي چې کله زه د انرژي سټوریج خبره کوم. ټیک شو که نه، چې ډایلکټریک ایښودو سره څنګه د کیپاسیټر چې کومه د چارج سټوریج کیپیبلیټي دا نور هم سیوا کېږي. اوکې، الریډي دا خبره مونږ کړې ده په پریویس لیکچر کې. ټیک ده که نه. اوس څه کوو؟ اوس داسې چل کوو که نه چې زه دلته تصور کوم
ٹھیک شه په خیال کې به د جانان تصویر جوړو لکه څنګه now let's consider a capacitor as uncharged ګوره بره ما capacitor connect کول uncharged وکنه نو دلته potential difference څه شو potential difference between the plates is 0 راشي واپس خپل فګر ته راشي دلته چې کله ما capacitor اولنې اٹیچ کړو ټیک شو کنه نو 0 چارج وکنه زم چې اولنې potential difference ما سره دلته 0 برابر وو خبره باندې پوه شئ څه برابر وو د 0 برابر وو اوکې اوس چې کوم ده کنه نو and finally it becomes V اوس مې چارج کو ځکه چې potential difference پیدا شو کنه when charge Q has been deposited on each plate په هر پلیټ باندې چارج ونرالو نو potential difference څه شو اوس وی شو نو ګورئ دلته چې کله مې دا سره کنیکټ کو خبر باندې پوه شئ potential difference اور سره مې کنیکټ کو په دې باندې سره چارج ونرالو اوس potential difference څه شو V is equal to V شو ټیک شو زه دته وایم چې دا مسره V1 او دا مسره V2 د لیټ فار ایگزامپل ما د سی ویل اوس زه راځم په دې باندې ایوریج potential difference معلوموم اوکې نو ایوریج potential difference اوس دومره ګران نه دی یار زه داسې چلو کوم کنه چې ایوریج potential difference is equal to V1 plus V2 divided by 2 دی کنه اوکې so V is equal to V1 څه شه دی 0 دی plus V2 څه شه دی V دی is divided by 2 نو ایوریج potential difference څه راغی V divided by 2 تاسو راغی په خبر باندې راځي کنه یعنی چې کله ما capacitor connect کړل نو د potential difference source سره نو په پلیټس باندې چارجز نو ډیپوزټ شوی چې پلیټس باندې چارج نو ډیپوزټ شوی سو ما 0 واغستو اوکې او چې کله مې بیا دا capacitor د potential difference source سره اٹیچ کو نو بیا په دې capacitor پلیټ باندې چارجونه ډیپوزټ شو نو دین potential difference د پلیټس په منځ کې arise شو نو V د ایوریج نو د دوه potential difference خبره به کوم څه مې بټو ډیوایډ کو نو V by 2 دا راغی اوکې V by 2 کلیر مخکې ځو کنه دا نوٹ کې شاباش اوس دلته ګورئ ښه زه اوس ویلی شم چې potential difference definition اصل کې دی څه شی V is equal to work done per unit charge اوکې work done اصل کې زه دلته د انرژي خبره کوم کنه نو work به زه سره ریپلیس کوم په انرژي سره به ریپلیس کوم خبره باندې پوه شئ لیټ زه وایم چې دا ما سره electrostatic potential energy ده V is equal to U divided by Q خبر باندې پوه شوي او چې کله زه د انرژي ویلیو راوباسم نو دا یو به اخوازي ملټیپلیکیشن له نو یو از ایکول ټو کیو وی بشي خو دلته potential difference ما سره کومه ده ایوریج potential difference به ځخله ما خبر چې مولو شه ایوریج اوکې نو دلته راشه یو برابر شو کیو او ایوریج potential difference سره څه برابر ده وستا کیلکولیټ کنه د V by 2 برابر ده کنه برابر بالکل برابر ده د پورته V by 2 خبر باندې راسي کنه راسي نو دې ځل لیکل شم چې U is equal to Q V divided by 2 اوکې دا مسله څه راغی یو انرژي خو دلته اوس د کیپاسټنس تاسو سپک انوالو کول غواړم ځکه چې کیپاسټنس او د چارج په منځ کې لکه تاسو دا ویل دي چې کله potential difference زیاتېږي چارج به زیاتېږي لکه دا ریلیشن چې کومه زه تاسو ته لږ ریمایند کوم اوکې لکه تاسو دا ویل کنه چې چارج او د potential difference په منځ کې ډایرکټ ریلیشن دی نو دلته چې زه دا هم کانسټنټ لګوم نو سی وی شو اوکې سی وی زه وایم چې دا ما سره ریلیشن نمبر 1 لیټ فار ایگزامپل دا ما سره 1 راغی اوکې جی دا ما سره سره راغی 2 راغی اوکې زه دلته ویل شم چې put 2n 1 په 1 کې دا پوت کا یعنی کیو ویلیو دلته پوت کې د کیو په ځای دلته په 1 کې پوت کا دا به څنګه شي دا به شي بچې مو لوی شا چې U is equal to کیو په ځای سی وی پوت کا او دا وی په خپل ځای باندې او ډیوایډډ بای 2 بشي اوکې پوښه په باندې کنه کیو په ځای مې سی وی پوت کو وی په خپل ځای باندې او 2 په خپل ځای باندې اوکې دا اوس ما سره راغی څه شی چې U is equal to CV square divided by 2 and that's the simply کلم چې U is equal to half CV square څنګه چې تاسو مرزي ده دا ما سره اصل کې څه شی راغی دا ما سره electrostatic potential energy رااله اوس کچې زه د څه وکم کنه د electrostatic potential energy سره چې U is equal to half CV square هم ما سره راغی ټیک شو خو کدا سره د سی سره ملټیپلای کوم په سی باندې ډیوایډ هم کوم دا ما سره څنګه شي دا ما سره څه داسې رنګ شي یعنی سی کیپاسټنس دی کنه U is equal to دا ما سره شي half C square V square divided by C بشي او ما سره Q د برابر دی C V برابر دی نو Q باندې سکوير ورم C هم سکوير شي V هم سکوير شي نو دې په ډایرکټ Q سکوير پټ کول شم کنه پټ کوله
نو دلته وګورئ ښه چې U is equal to half Q square divided by C. اوکې یا لیکلی شم چې Q square divided by 2C. اوکې دا د چارج سره ریلیشن راغی خبره باندې راسي که نه U is equal to Q square divided by 2C. ټیک شو دا څه شی دی دا ما سره electrostatic potential energy ده. ګوره in terms of electric field که زه اوس دې خبرې له راشم دا ګوره ډېره اهم خبره ده. ټیک شو نو زه به څه کوم ما یو ریلیشن تاسو ته ښودلی و او په هغې به اوس خبره کوو ما درته دا ویلي دي که نه چې possibility څه مې ویلي دي چې possibility here as that the energy is being stored in the electric field. یعنی د کیپیسیټر په منځ کې چې کومه انرژي سټور کیږي ممکنه طور باندې دا په څه کې سټور کیږي د الیکټریک فیلډ په صورت کې سټور کیږي بټوین د پلیټس اوکې rather than the potential energy. دلته به زه اوس د potential energy خبره نه کوم of the charges on the plates. نو راځو ګورئ یو ریلیشن ما تاسو ته ښودلی دی او هغه ریلیشن په باره کې زه خبره کوم نو زه به څه کنسیډر کوم چې let us consider electric field between the plates instead of charges on the plates. نو څه شی دی دا ریلیشن دی کوم چې دا ما تاسو ته ښودلی دی دا V is equal to ED. او کله کې ریمایند کوم نو ما تاسو چې E is equal to V by D. اوکې پریویس لیکچر کې دا آلریډي شته او د وی ویلو چې زه راوباسم V is equal to ED. د خبر باندې پوه شو که نه الیکټریک پوټنشل ډفرنس V is equal to ED. ټیک ده خو دلته که تاسو سوچ وکړئ که نه نو ما تاسو ته یو ریلیشن د کیپیسټنس په باره کې هم رایستی او C is equal to A epsilon divided by D. خو که چېرې د اپسلان ویلو زه راوباسم نو ما ته پته ده چې ریلیټیو پرمیټیوټي ما سره د څه برابر ده ریلیټیو پرمیټیوټي ما سره برابر ده که نه اپسلان ډیوایډډ بای اپسلن ناټ برابر ده. ټیک شو الریډي دلته ما لیکلی هم دی دا تاسو ته ښکاري خو اپسلان ویلو چې زه راوباسم اپسل آر اپسلن ناټ به شي دا اوکې نو که دلته زه پوټ کوم چې کیپیسټنس از ایکول ټو ا د اپسلان پسې زه پوټ کوم ریلیټیو پرمیټیوټي اپسلن ناټ ډیوایډډ بای ډي په خپل ځای باندې دا زه پوټ کوم. ټیک شو او زه دا دواړه ریلیشنز چې کوم دي دا راواخلم او په دلته په ایکویشن نمبر 1 کې چې کومه ما دې له ورکړی که نه تاسو ښکته راشئ زه درته دا ښیم دا ایکویشن وګورئ دا زه یې چې دا ما سره سټار ایکویشن دی اوکې دې کې زه دا پوټ کوم یعنی یو از ایکول ټو هاف سی وي سکویر په دې کې زه دا پوټ کوم نو ګورئ دا به څنګه شي نو یو از ایکول ټو هاف سی وی سکویر اوکې دا ریلیشن الریډي سټار ایکویشن دی که نه هلته تاسو وکته که نه نو زه داسې چل کوم که نه چې د سی ویلو دلته پوټ کوم نو زه به څنګه چل کوم چې یو از ایکول ټو هاف سی ما سره برابر دی ا اپسل آر اپسل ناټ ډیوایډډ بای ډي او وی الریډي ترې سره وی از ایکول ټو ای ډي دی که نه دی دا دی دا وګوره وی از ایکول ټو ای ډي اوکې دا دلته ور پوټ کا ټیک شو ای and D او د بره په سکویر دی که نه وګوره ویو د بره سکویر دی نو زه د دې د بره سکویر اخلم خبره باندې پوه شوئ اوس داسې چل کومه که نه چې دا مزید سمپلیفای کوم اوکې نو چې مزید سمپلیفای کوم څه به کوم یو از ایکول ټو هاف په خپل ځای ا اپسل آر اپسل ناټ ډیوایډډ بای ډي اینډ ای سکویر ډي سکویر دې خبره باندې پوه شوئ اوس ګرانه نشته ټیک شه که نه څه مشکله نشته یو ډي به د دې ډي سره ګډ کېږي اوکې ما سره څه پاتې شي از ایکول ټو هاف اپسل آر اپسل ناټ ای سکویر او دا ا او دا ډي دلته ولیکه دا یو ډي چې کومه دلته پاتې شه ا ډي په دې باندې خبره کوو ګوره دا ډېر اوس انټرسټینګ سایډ ته دا خبره لاړه ډېر زبردست دلچسپ سایډ ته دا خبره لاړه لکه څنګه زه وایم که نه چې دا خو ما سره ایریا ده د ایریا یونټ خو میټر سکویر دی که نه او دا ما سره فاصله ده نو دا میټر دی که نه دا نه ملټیپلای شي نو میټر کیوب راځي که نه راځي زه ویلی شم چې دا ای ډي اصل کې ما سره څه شی دی ولیوم دی ګوره د کیپیسیټر نه درله زه اوس یو ګلاس جوړوم چې کومه ګلاس کې به زیاتې اوبه راځي کومه ګلاس کې به کمې اوبه راځي نو تاسو به پوه شئ چې د الیکټریک فیلډ په صورت کې په کومه کیپیسیټر کې زیاته انرژي سټور کېږي او کومه کې کمه انرژي سټور کېږي خبره باندې پوه شوئ نو دلته اوس وګورئ چې زه لیکم یو از ایکول ټو هاف اپسل آر اپسل ناټ ای سکویر او د دې په ځای وي لیکلی شم بلکل یې لیکلی شم د خبره باندې پوه شئ که نه وي څه کولی شم لیکلی شم دا ما سره ولیوم دی ای ډي اصل کې ما سره دی څه شی دا ما سره ولیوم دی خبره باندې پوه شئ که نه خو که دلته زه داسې چل وکړم که نه چې د انرژي ډینسټي خبره وکړم خبره باندې پوه شئ د څه شي خبره وکړم بچې مې لوی شه د انرژي ډینسټي څه شي د انرژي ډینسټي لږ په بدل دغه کې کوم نو ګورئ
انرژي ډنسټي چې کومه ده کنه انرژي ډنسټي دا اصل کې د څه شي دا انرژي ده څه ده انرژي ده پر یونټ ولیوم کې خبر باندې پوښ انرژي پر یونټ ولیوم زدا ویل شم نو زه څه کوم کنه چې انرژي ډنسټي ز په سمال یو باندې ریپرزینټ کوم اوکې دا سي او انرژي په یو باندې ریپرزینټ کوم او ولیوم چې کومه ده ما سره ای ډی ده کنه ده ای ډی خبر باندې پوښ کنه کلیر دی کلیر نه ده نو زه دلته څه لیکلی شم یو ډیوایډډ بای ای ډي ما ولیکه نو اوس دلته وګورئ چې دلته که زه د یو ویډیو د دې نه راوباسم د دې نه خبره باندې پوه شئ نو دا زه څه لیکلی شم چې یو از ایکول ټو ای ډي او یو ای ډي ما سره ولیوم دی خبره باندې پوه شئ که نه او دلته ای ډي تاسو راښکاري دلته وګورئ تاسو ته ښه ای ډي د هغې نه تاسو په نظر باندې راځي که نه ای ډي تاسو ته په نظر باندې راځي اوکې او دا سمال یو ویلیو څه شی شوه دا شوه انرژي خبره باندې پوه شئ د سمال یو په ځای چې کومه دغه ویلیو ولیکئ نو تاسو سره ټوټل انرژي چې کومه ده څه برابر شوه چې یو از ایکول ټو دلته وګوره هاف اپسل آر اپسل ناټ ای سکویر هاف اپسل آر اپسل ناټ او بل څه شی دی څه شی سکویر دی ای سکویر دی خبره باندې پوه شئ که نه ای سکویر نو که دلته سوچ وکئ تاسو سره انرژي اصل کې په کومه صورت کې سټور کیږي په ای فیلډ صورت کې یعنې الکتریک فیلډ په صورت کې چې کومه تاسو سره دا انرژي سټور کیږي د خبره باندې پوه شئ که نه کومه صورت کې د الکتریک فیلډ په صورت کې اوس دلته مزید چې تاسو کله انټري ټیسټ لځئ که نه تاسو په نورو څیزونو کې هم دې راګیرولی شي لکه څنګه که چیرې زه د ریلیټیو پرمیټیوټي خبره کوم که نه نو ریلیټیو پرمیټیوټي خو ما سره برابر ده د اپسل ډیوایډډ بای اپسل ناټ خبره باندې پوه شوئ کلیر دی نو اوس دلته سوچ وکړه که چیرې تا ته څوک ووایه چې اپسل آر په خپل ځای باندې پرېږده وایي نه ریلیټیو پرمیټیوټي په خپل ځای اپسل ناټ چې دی خو راځي ملټیپلیکیشن له به راځي از ایکول ټو اپسلان شو ټیک شو نو دلته که دې په ځای څوک اپسلان هم پوټ کړي که نه نو دا هم صحیح دی ښه هاف اپسلان ای سکویر ټیک شو نو اصل کې دلته انرژي د څه په صورت کې سټور کیږي د الکتریک فیلډ په صورت کې چې کومه ده سټور کیږي خبره باندې پوه شوئ او هیله لرم چې په دې پوینټ باندې به تاسو پوه شوي یئ چې انرژي ډنسټي وایي څه ته نو انرژي پر یونټ ولیوم دا انرژي ډنسټي شوه اوکې نو چې دې ویلیو ما راوویسته د ای ډي چې دی خو راغی ملټیپلیکیشن له راغی نو ای ډي خو الریډي تا سره دلته شته که نه دا وګورئ ای ډي دا ولیوم تا سره دی که نه دی نو د سمال یو د انرژي ډنسټي چې کومه ویلیو دا څه شی ده دا راله که رانله نو دلته ما اصل کې څه شی ولیکم دغه یو ویلیو ما دا ولیکله او دا ثابته شوه چې اوس په دې کیپاسیټر کې دننه انرژي په کومه صورت کې سټور کیږي د الکتریک فیلډ په صورت کې سټور کیږي اوس دلته یو بل ریلیشن هم د دې نه تاسو چې کومه دی اخذ کولی شئ د دې اوکې دلته وګورئ دا وی ولیوم ده که نه انرژي به هله زیاتې چې کله د کیپاسیټر ولیوم زیاتي خبر باندې پوه شئ که نه او چې انرژي ولیوم د دې کمي نو انرژي به صحیح ده به کموي خبره باندې پوه شئ لکه دې مثال زه داسې در کوم که نه چې ما سره دلته یو لیټ فار ایگزامپل هسې جنرل ایگزامپل یو کیپاسیټر دا دی او بل کیپاسیټر چې کومه دی هغه دا دی نو کومه یو کې به زیات چارج سټور کېږي نو ډیفینټلی تاسو وایئ چې په دې کې به زیات چارج سټور کېږي په دې به کم چارج سټور کېږي ځکه چې د انرژي ډنسټي زیاته ده د انرژي ډنسټي څه ده کمه ده خبره باندې پوه شو که نه نو انرژي پر یونټ ولیوم چې کومه دی د دې زیاده نو ډیفینټلی د الکتریک فیلډ په صورت کې به خبره وکړم چې دلته به انرژي زیاته سټور کېږي او که دلته خبره کوم نو دلته به انرژي کمه سټور کېږي جی ټیک ده کلیر دی هیله لرم چې په دې لیکچر کې به تاسو ته داسې غټ پرابلم نه وي البته که بیا هم څه مسله وي کوم ځای کې کویری وي هغه تاسو ډیفینټلی منشن کوئ کمنټ سیکشن کې او انشاءالله دا امید مې ده چې تاسو کانسیپټ به په دې کلیر شوی چې انرژي په کیپاسیټر کې سټور کیږي څنګه د الکتریک فیلډ په صورت کې نو چارج خبره موږ پرون کړې وه چې څنګه دا ډایلکټریک پولرایز کیږي او نن موږ دا خبره وکړه چې الکتریک فیلډ په صورت کې څنګه انرژي په کیپاسیټر کې سټور کیږي نو امید لرم چې انشاءالله تاسو به دا لیکچر انجوای کړی وي د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر یې ضرور کړئ تھینک یو ویری مچ